په الله باندې دروغ جوړول او حق ته دروغ جنویل لکه جاهلیت والو کې دا بیماری وه چې طواف به کوو نو څنګه به کوو لغړ به کوو او بیا به څه وي وجدنا علیها آباءنا غټ دلیل خو دا و چې زموږ پلار نیکه به کوله دویم والله امرنا بها او موږ ته چا ویلي چې دا کار کوي الله راته ویلي دا اوس ګوره په الله یې دروغ جوړ کړو الله تاسو دا امر کوي چې لغړ طواف کوو ذكر لوي ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون دي بلبن دروغ جوړوي او خو د پدرې چې موږ دروغ وایو او دلی ګنا نه خبر دي خو وي انما يفتر الكذب الذين لا يؤمنون بايات الله فعلبني دروغ هغه خلق جوړي چې هغه د الله په ایتونو باندې ایمان نه راوړي ټول ته زموږ د نصیحت دی چې د جاهلیت والو دا کار ونه کوي چې بې تحقیق یو خبره په الله وروته په یا یې په پیغمبر صلی الله علیه وسلم وروته په خصوصا د کوم وخت نه چې دا فیسبوک یې راوتي دي دا واټساپ یې راوتي دي چې مخې ته راشي او لاندې ورته لیکلي چې پلاني کتاب کې دی استاده څه په دوی د پلاني کتاب کې دی په دې ګرز مخکې شعر کې په دغه د شعر دا بټنې زده کړي دي چې په دې باندې شعر مخکې نه شعر کې حتی دا معلومات کړي چې دا حدیث دي نه وی ما خود معلومات نه دي کړي ته دا معلومات کړي چې دا مسله ثابت وي نه نو څنګه نه شعر کې اوس کده دروغي په الله باندې او کده دروغي په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې بیا بس کې ډیر احتیاط وکوي ډیر احتیاط چې کوم خبرم کوي د الله مبارک او پیغمبر مبارک چیرته بکی اخوا دی خو ونه وایي ګره په الله باندې دروغ جوړول معمولی خبره نه ده الله وی دزنه لوی ظالم بل نشته پیغمبر باندې دروغ جوړول اس معمولی خبره ده یو سړی په دنیا کې دی او په جهنم کې ځان لزی بوکو تحقیق کوي دا خبره یا د زموږ د کوم رونه چې د تبلیغ کې ګرځي او علم وسره نه وي دوی قصې روالي بس قصه به بیا په وروته په پیغمبر باندې الله نه یره په کار دي او دغه خو پرېږده کوم چې پکې د جاهلان ګرځي بلکې باعث پکې هغه چې نوم پې د مولا پروت دی مقررین دي هغوی چې به پیغمبر باندې کوم دروغ جوړي تاسو به ورته حیران شي یو دی نه مشهور د پیغمبر جنازې له الله راغی په خپله او الله به په جنت کې سندرې ویو او پیغمبر به سندره ویو او الله راغی مدینې ته او مسجد نبوي ته راغی دا خبرې ګوره دا معمولي خبرې داسې وړې خبرې تر الله مبارکې لګیا تر پیغمبر مبارکې لګیا نو کشران به په صحابه او القصه روالي جي بس ايو لي جو قصه كولا وي منغون وجه الحرام جي اشد لي اللي لك منغون ولي حرام جي وي ده پیغمبر يو پیر ودو سهر منزن ودو پا تكيرو ده منغون رپاس وي چه رپاس يدو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چه منغون بناو جي نده زمان زر رپاس يدو خانو ده کم جي كوي لی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی پاسان اتا با پیغمبر خبر وروتا پلا هس یر ده پجرا کرانه لن یو لګي او بل ته قصه کوله بټېږي بټې چې زوره ډوډۍ میرا غسته نه هغه بټې ولګي د کس ته قصه کوي پوخا یو سړی و بوډا او په هغه پسې یو ښځه راغله ورته یې وي ښځه هم بوډۍ وه چې زه به جنت ته ځم که نه وي ابوزرګ ورته وي ابوزرګ بوزرګ رحمت الله علیه ورته وي چې ته به نه ځې جنت وي هغه ډېر په ژړا شو روان وو چې زه بورې نه ځم وي بیا ورته هغه وځو کې چې نه ځي به خو په داسې حال به نه ځي ته به جنۍ شي بیا به ځي ما ورته وویم عجي صاحب بزرګ ته څوک یادی بس وی دا مشرانو قصه کړې ده موږ اورېدلې ما دا ته چې څوک یادی دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی یو بوډا کس بوډا سړي خو هله یو بوډۍ راغله بزرګ خو دا ګوره کومه چې پیغمبر خبره هغه په نورو ورتپي او د نورو هغه په پیغمبر ورتپي اړی ته خړی ته کیسه روانه ده هېڅ یېره نشته د الله نه په الله دروغ جوړوه په پیغمبر دروغ جوړوه لیکې دا معمولي خبرې نه دي دنیا و آخرت به دې تباه شي دنیا و آخرت به دې تباه شي ډېر احتیاط کوئ ډېر زیات احتیاط کوئ او دا موبایل چې کوم ملګري استعمالوي د دې موبایل بعض د دې موبایلو ټاکوانې دقیقې نه سلیږي تا کتبر کی کتبر کتبر هر شی نشر کوا هر شی لکا خو چې بس زما شعور شم زما کی او خلک راته په اخر کې سووي شیخ صاحب محترم
نستو سكه لي شيخ سي محترم بو تو وجي شيخ سي محترم نيم ها نه نه وته واپس ویلوش سم مساله وجي دي مشورش فريده كه په الله دروغ جوړ شو خبر نه ده فريده كه په پیغمبر دروغ جوړ شو خبر نه ده خو چې دي مشورش دي وزليږي او دته خلک وي جره ده په هج ډیر احتیاط کوي کوم خبره چې دماغ ته راځي نه غول دغه معلومات کوي چې خبره رښتیا ده کنه کرشته به مکه نه شرک د شنو چې ثواب د ګټلو اراده دي او الټه ګونهونه وګټي او ځکه فالله من کړی ولا تقولوا لما تصف السنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب الله توي د ځان خبره مکوي چې دا حلال ده او دا حرام ده په الله دروغ مو جوړوي الله يوشي حلال كرتا سوت حرام وي الله وتحرام وي تسوت حلال وي او بيوي الله دي سوي دغت سو الله دروغ جوړو وي درشان په پیغمبر صلی الله علیه وسلم دروغ جوړو وي نو د مسلمان شان بدای چې دې به دروغ نه جوړي نه په الله باندې او نه د الله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې دي برګي شخ وعیدون راغري دي ومن اظلم ممن افترى على الله كذب او دا هغه چانه لوی ظالم شتي چې په الله باندې دروغ جوړ کړي نه که پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک سر راځي په صحیح مسلم کې دا حدیث هغه ګوته کېدی خصوصا هغه خلک دي دا واوري کوم چې ضعیف حدیثونه منګړت روایتونه خلکو ته بیانوي د خبرې تحقیق نه کوي او مخکې نشر کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي یکونو فی آخر الزمان دجالون کذابون په آخر زمانه کې به دروغجن خلک پیدا شي يأتونكم من الأحاديث بما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم ديسي ديسي حديثون بتبياني چه نبتا سوري دلي نبستا سوبلار نكاوري دلي دروغ بجوري تو فإياكم وإياهم زن بدا غوين لرساتي أو غوين بدا زن لرساتي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي وصحيح بخاري صحيح مسلم كي دا حديث دي إن كذبا علي ليس ككذب على أحد فما باني دروغ جوڑا ولدي سي ندي لك بعام چاة دروغ جوڑا نا بعام انسان باني دروغ جوڑا ولدام گنا دا خو پیغمبر باني دروغ جوڑا ولد دا بدير لوئے گنا دا نزك سوي من كذب علي متعمدا فليتبوع مقعده من النار چاة بما باني قصدن دروغ جوڑا کرو دا زان لپا دنیا کی دے او زان لپا جهنم کی زیبو امام احمد بن حنبل رحمه الله وحديث روى دي ان الذي يكذب علي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي كم سړی چې په ما دروغ جوړي دي دغه کې دي كم سړی چې په ما دروغ جوړي يبنى له بيت في النار الذي پر یو کور جوړي په جهنم کې پیغمبر صلى الله عليه وسلم باندې دروغ نه وایي